لكم جي جي مردان جي مردان جي لكم جي پاروتی پاروتی ټول مرګی جاګه جي ښا الګه پښتانه دي ټول او د پښتو ډېر ریچ کلچر دي او بیسیکلی یی پاتې کیږي په مردان کې کنه یو خپل خو پاتې کیږي نه جي مردان کې په مسافرو خو نه کنه واده پکې چا کړی دي د الګه رښتیا وای ګوره خلک به ګوري اته نه چې دروغ وای کور کې لانجی بیا ته وی چلے کتا سوي چې واده نه دي کړی چا کړی بس ما ته مرګري کړی دا لکه دا نه نه پکې بس کوي نو ولې ګیر دې څنګه یار اگر دې دې دو دې کې ګیر دې علي کدا یار بختور سړی دې قسم په خوده ګورې دا زګ سر کور کې ممتا ته وټورې دو زک ته وي وني نستا زرا زمون په یو سوال کړې دې ښا یار یو وړو کې شان ته پوسګي دا را دوه دا پیریان نی پیریان دا پیریان په کومه اونې تا ته پته شته لکه دا پورتو په دغه کې نه سرکل کې دا پیریان ډیر غټ کردار دی او بس چې اکثر هم کتلی دا ناویان چې وادي شي کنه دی کلو کې په دې ممیا شو بیرې راځي دا لار سپی کړه کړي نو نو ستاز په خیال ته مونږه کې پیریان کې یاره دا ډولې د لاندې دا مطلب مقبره بیبی نشته بیبی چې په ځان ته پیری راولې د خزانې نشته ها ډیره مزه وکړه الله م خوشاله ساته او ټول مرګري چې کم ځای هم پښتانه وي زموږ کوشش دا وي چې یاره خپل په مینه محبت کې ډیر ساته او د پښتنو کته تاسو خیال کړی یاره ډیر جذباتيان وي کنه نو دا جذبات په ډیرو معاملو کې کنټرول ساتل پکار دي سوای صحیح خبره دي موږ پکار دي چې موږ خپل جذبات قابو کې ساتو او پښتانه هډه د مینې خلک ډیر ډیر او د مینې خورول پکار دي ډیر تیزی نه دا پکار دي څنګه جی اوس دې کم دې پېښور جی ها او تا ضرور پېښور سر ټول مرګي د پېښور جی دا کم دې یار پېښور جی واده کړی پکې سوک سوک دا لک ماته زلمی زلمی ښکاری نه ټول واده کړی دي جی ها ماشاءالله دا دا را دوی وی دا پیریانی دا په کومه اونې کې وی ډیر کین یار دا دا په پته نشته ها جی غس کې غس کې دا ستاسو مرګره دي اله کده سر معلومات شته خو کې پیریانو میرانو سی سب دا بشته مړ شو پر دې بس خپل خز پیریانی نو دا دا لالا جی دا ډیر زین کې بتا کتلی خدای دا دا پرې زنانو ډیر ولي کین یار دا خو زه وی ګب لګی منگل پروس خاون تکی روڑا غریب لاڑو بار ہوا تکی گواڑی تکو والا لاڑو تکی والا کمکل بچیا پیریا نیشتا منگل پروس پیریانو سکار دے غوا خوا دی کوئی خا بس وی لاشی او چکو ور تو نی سچو دو ڈمے والے ور کوئی قسم پ خودے ما گپ لگولو پیریان لگا لگا نے داری لی دی نہ کرا لگا اسے خبر دا چ بس دا زمون پر کلچر گڈی رسیات دی او اکثر چ دانا وی وادی شو نو سر کھولے پدو میاش بیک کوٹا کی جان لگ پی برا برا کڑی او گنی سب ٹھیک چا گیو مو کا خدا پیریان اڑلا او او چ انتے نہ راضی بھی کچھ مون دی راول ولا کماو نہ وے کور کی یار بس بس بے گپ دی لگا کرے سوابینا او وعدہ کڑے درکشتہ وعدہ کڑے دا مگر تم دے پورا شری پورا شال اڑے وعدہ کڑیا شان راش تم دے وعدہ کڑیا تم دی مرگری دی داول دو وے ودی نو کے ودی نو کھوے مون نت نہ کو جرگے مے بود ہو ارے کو لے وعدہ کرے نہ وعدہ کڑے مون لے دی سنا ساتھ نہ ول یار نہ وعدہ کو تو فضائل وتا بیان ہو دیر دی لے ما پلار دے مے بیان کر دا رات ہوا چ دا وعدہ نہ پس یار تا سبم لے دیر پتی لکانی خو دا وعدہ نہ پس پر خود پیریان ولے راج یار
دا خو به زمونږ د ملګري راته ووایي د ایکسپیرینس دی او زمونږ دو تاته پته نه لګېږي نه نو اورېدلې خو به دي که نه یاره پلان کې کلي اورو داسې چا پروګرام وررم شي که نه هغېدې پټ پټ خان او هغې نه بعد یا داسې میاشت بیس پندرهبعدراځي دا بریان یاره دی خو راسان نه راځي دا اکثر د واده نه مخکې راځي واده نه پس نه راځي عاده چې کله وایو نو بیا پرې راځي او دا بریان کوم بوټي کېږي ډېره بریان شته دی نه نو ساینس خو یې بریان نه شته هلته څه بریان شته نو مونږ خو ساینس پوهنتون یو که نه او ساینس کې تاسو پته ده هغه څیزونه به هرکې سټډي کوم چې فزیکل خوشحال ستا روخ جوڑو سے